السلام علیکم زم بختورا جان سره تاسو ګورئ نو پښتو پوینټ ټی وی باندې د نن ورځې تر دې دمه خبرونه ټولو اول سر خبرونه خبره یو بار ملکی خبر رسانی ایجنسی ته د مرکې په دوران کې کړې ده. د الیکشن کمیشن ترجمان ویلی دی چې د صوبایي اسمبلی د سیټونو د خالی کېدو په نتیجه کې به صرف د صوبایي اسمبلی په نشستونو باندې ضمني انتخابات کولی شي. د جمعه اسلامي مرکزی امیر سراج الحق ویلی دی چې موجوده حکومت د قادیانانو د کردار په کمولو کې ناکام شوی دی. د عوامي مسلم لیگ سربراه شیخ رشید ویلی دی چې د صوبایي سیملی د استفاګانو په حواله باندې خو فکر او سوچ شروع دی، خو ولې د معیشت په باره کې اړو څوک فکر نه کوي. د تحریک انصاف مرکزی جنرل سیکرټری اسد عمر ویلی دی چې نه پوهیږو چې سپریم کورټ به د کمې پورې په بې انصافۍ باندې خاموشي. د دا خبره په خپل ټویټ پیغام دا اسلام آباد های کورټ د تحریک انصاف د مشر علي امين ګنډاپور خلاف د 14 مقدمو د خارجولو حکم ورکړی دی. په خیبر پښتونخوا کې زیر تربیت نرسانو په نرسنګ کالجونو کې د وظیفو د بندش خلاف احتجاج شروع کړی دی. په کوټه کې په برما سریاب روډ کې په انټلیجنس بیس اپریشن کې یو دهشتګرد وژل شوی دی. په چین کې د کرونا له کبله د سختو پابندو خلاف شروع احتجاج زور نیولی دی. په بھارت کې په ډک کلاس کې یو مسلمان طالب علم ته یو لیکچرر دهشتګرد وی. الپاین کې د چین نواز جماعت په بلدیاتي انتخاباتو کې په کامیابۍ باندې د پلپاین صدر د خپلې پارټۍ د صدارت نه استعفا ورکړې ده. په بھارت کې د یو سرکاري سکول استاد نه کلیس طالب علم ته د پاړې په نه وتلو باندې د ده په لاس باندې ډریل مشین چلولی دی. دا ناسو زخم زر د غوښې نه د راډه کېدو دپاره په اولني ځل باندې الکترانیک پټۍ جوړه کړی شوې ده. په امریکا کې د دوست په اصرار باندې د لاټرۍ د ټیکټ اخیستونکي د ریسکیو ډبل ون ډبل ټو ضلع مردان د اتو سټیشنو د انچارجانو میټینګ وشو. دا میټینګ د ریسکیو ډبل ون ډبل ټو ضلع مردان ریسکیو افسر عنایت شاه دا منشیات پروشی او هوایی پایرنګ خلاف د ضلع مردان پولیس خصوصي مهم جاری دی. د دې مهم نگرانی ډی پی او مردان هارون رشید د ریسکیو ډبل ون ډبل ټو مطابق د کاټرنګ په علاقه کې په دوه مختلفو واقعاتو کې څلور کسان مړه شوي دي. په فیفا ورلد کپ کې د جرمني او سپین ترمنځ میچ په یو یو ګول باندې برابر پاتې شوی دی. نن په خیبر پښتونخوا کې موسم خشک او یخ و. آرمی چیف جنرل قمر باجوا ویلی دی چې بعضې خلک د پوج په غیر سیاسي جوړولو باندې خوشحاله نه دي او دی د پوج په سپه سالار باندې د ذاتي مفاداتو دپاره بې بنیاده الزامونه لګوي. د زیاته کړې ده چې پوج په هره نازکه موقعه باندې تاریخ د دا خبره یو بهر ملکی خبر رسانی ایجنسی ته د خپلې مرکې په دوران کې کړ. د الیکشن کمیشن ترجمان ویلی دی چې د صوبایي اسمبلی د نشستونو د خالی کېدو په صورت کې به صرف او صرف د صوبایي اسمبلی په دغه نشستونو باندې ضمني انتخابات کولی شي.
دا جمع اسلامی مرکزی امیر سراج الحق ویلی دی چې موجوده حکومت د قادیانانو د سازشونو په منع کولو کې ناکام شوی دی. د زیاته کړې ده چې د قادیانانو د طرف نه د ملک نظریاتي اساس ته د نقصان رسولو کوششونه جاری دي. خبره د ختم نبوت کانفرنس ته د وینا په دوران کې د عوامي مسلم لیګ مرکزي سربراه او پخوانی وزیر داخله شیخ رشید ویلی دي چې د صوبایي اسمبلۍ د نشستونو د خالي کېدو په حواله باندې سوچ او فکر شروع دی، خو ولې د معیشت په باره کې څوک اړو سوچ نه کوي. دا خبره په خپل ټویټ پیغام کې کړې ده. دا تحریک انصاف مرکزی جنرل سیکرټری اسد عمر ویلی دي چې پته نه لګي چې سپریم کورټ او پاکستان به په بې انصافۍ باندې د کمې پورې خاموشي. د زیاته کړې ده چې سپریم کورټ او پاکستان په خپله فیصله کې ویلی دي چې په یو الزام کې به یو ایف آی آر درج کولی شي، خو ولې د اعظم سواتی خلاف د یو درزن نه زیات ایف آی آر درج کړی شوي دي. دا اسلام آباد های کورټ د پی ټی آی د مرکزی مشر علی امین ګنڈاپور خلاف د 14 مقدماتو د خارجولو حکم ورکړی دی. های کورټ دا حکم د سماعت په خیبر پختونخوا زیر تربیت نرسیانو په نرسنګ کالجونو کې د وظیفې د بندش په نرسنګ کالجونو کې به زیر تربیت نرسیانو ته 20,000 روپۍ د میاشتې وظیفه ورکولی کېده. د کمې چې د بندولو فیصله شوې ده. د کوټې د برما هوټل سریاب روډ د انټلیجنس بیس آپریشن په دوران کې د سی ټی ډي سره د پایرنګ د تبادلې په نتیجه کې د کلدم تنظیم بی ایل ای یو دهشتګرد و. په چین کې د کرونا وایرس د سختو خلاف جاری احتجاج زور نیولی دی. احتجاجي مظاهرین د چین د وزیر اعظم د استعفا هم مطالبه کوي. په احتجاج کې روزانه شدت پیدا کیږي. مظاهرین په خپل موقف باندې په سختۍ سره ولاړ دي. په بھارت کې د شدت پسند اندوانو د مسلمانانو خلاف کارروایانو حد. په بھارت کې په ډک کلاس کې یو هندو لیکچرر مسلمان طالب علم ته دهشتګرد. په پلپاین کې د یو چین نواز سیاسي جماعت په بلدیاتي انتخابات کې په کامیابۍ باندې د پلپاین صدر د خپلې پارټۍ د صدارت نه استعفا ورکړې ده. د پلپاین صدر رسای الګوین د خپل حکمران جماعت ډیموکراتیک او پروګرسیو پارټۍ د صدارت عهده. په بھارت کې د یو سرکاري سکول استاد یو 9 کلن طالب علم ته د پاړې په نه ورتلو باندې د ده په لاس باندې د ډریل مشین چلولی دی. د دغه کلاس یو بل طالب علم د واقع په نزاکت باندې د ډریل مشین د دغه طالب علم د لاس اډوکې خو د نقصان نه بچ شو، خو ولې لاس په امریکا کې د دوست په اصرار باندې یو سړی د بالونو د لاټرۍ ټیکټ واخیسته. دغه لاټرۍ کې د دغه سړي $500,000 انعام راوخته او دغه رنګ یې دی مالدارترینه سړی. دله مردان کې د منشیات فروشۍ او د هوایي پایرنګ خلاف د زله مردان پولیسو خصوصي مهم په دې لړ کې د مختلفو سرکلو د ډیسپیانو په سربراهۍ کې پولیس مختلفې کارروایۍ کړي دي. په نتیجه کې پولیس په مجموعي توګه باندې 3,915 ګرامه چرس، 9,300 ګرامه آیس، 210 ګرامه هیروئن برآمد کړه. پولیس په مجموعي توګه باندې 1 کلاشنکوپ، 5 تماچې، 122 کالتوس برآمد کړه او 4 ملزمانې گرفتار کړه. ریسکیو 1122 ضلع مردان د 8 سټیشنو او د کنټرول روم د انچارجانو میټینګ و. دا میټینګ د زله مردان ریسکیو افسر سید عنایت شاه بچارا غوښته و. په دې میټینګ کې په زله مردان کې د ریسکیو 1122 د کارګزارۍ د ایمرجنسی سامان او د ایمرجنسی عمل هم جایزه واخیست. د ریسکیو 1122 د اطلاعاتو مطابق د کاشنګ په علاقه کې په 2 مختلفو واقعاتو کې 4 کسان مړه شو. دا سلورو مړو کې د لنډۍ شاه په علاقه کې
د فایرینګ په نتیجه کې وجل شوي درې کسان هم شو. او بل مړی هغه اتیا کلن سړی دی کم چې د روډ په پیښه کې مړ شوی دی. د 2002 د پیپا د ورلد کپ د جرمنی او سپین درمنځ میچ په یو یو ګول باندې ډرا شو. اوس د موسم حال نن په خیبر پښتونخوا کې موسم خشک او یخو. ټوله ورځ اسمان شینو او نور لګېده خو ولې موسم بیا بل اړخته د سبا د پاره بیا د خشک موسم پیښ. دې سره د نن ورځې خبرونه پای ته رسي. خاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان.